بسم الله الرحمن الرحیم. نن راځو او ګورو چې خپل ویډیو سٹارټ کوو د کیو آر کوډ په اړه کې چې کیو آر کوډ څه شی ده، څنګه انسټالیږي، څنګه موږ کولی شو چې کیو آر کوډ په اکسل پروګرام کې جوړ کړو. نو د ټولو نه مخکې به تاسې کلاس ته ډېر زیات پام کوئ، ډېر په توجه سره وګورئ، نو انشاءالله تاسې په هر څه باندې پوه شئ. نو د دې لپاره موږ ته یو اډنس پکار ده. اډنس ډېر اسانه ده چې څنګه دې ته موږ یو اډنس راولو. زه په انسرټ باندې کلیک کوو، د هوم سره په ټیپ باندې انسرټ ده، د انسرټ باندې کلیک کوو. اوس انسرټ نه راځو د اډنس ته، تاسو ته ښکاري اډنس، دې کې وایو ګیټ اډنس. ګیټ اډنس باندې کلیک وکړو، دا ګوره یو مینیو موږ ته خلاصه. دې کې سرچ بار ده، سرچ بار کې موږ لیکو کیو آر فور آفیس. کیو آر فور آفیس دا ګوره راوخ دا اډ کوو، ورته اډ باندې کلیک وکړو، کانټینیو. دا راخلاصه ګوري تاسو یو مینیو خلاصه شوله. نو دا مینیو تاسو ته کیو آر کوډ مینیو خلاصه شوله. نو اوس ګورو چې دا بیا موږ د آینده لپاره څنګه کولی شو دا موږ بیا خلاص کړو، بیا یې راولو. زه دا دې کونجه کټ کوو، کټ مې کړی دی ځای نه، بیرته بیا راځو هماغه شانتې انسرټ کې مای اډنس. مای اډنس باندې کلیک وکړه، تاسو به هغه کیو آر فور آفیس خلاص شي. دې کې تاسو ته ټولو څخه سره دي، دې باندې ډبل کلیک وکړه، د سکرین ښي لاس ته به تاسو ته هغه مینیو خلاصه شي. په دې کې اوس موږ یو کیو آر جوړو، هغه تاسو ښیي چې ته د څه شي کیو آر جوړی. باندې کلیک وکړه، ایچ ټي پي باندې جوړی، یعنې یو آر ایل باندې جوړی، ټلیفون ایس ایم ایس څه شي باندې جوړی. نو موږ زه په یو آر ایل باندې جوړو. صحیح شوه. یو آر ایل باندې کلیک ورته کوم او مخکې ورته لیکم دا ایچ ټي پي باندې ما کلیک وکړ او اوس ورته لیکم easyclickacademy.com easyclickacademy.com. صحیح شو. دې کې اوس لاندې کلرونه چې ته کوم کلر ورته لګوې، سوند رنګی څه لاندې ورته بیکګراوند بدل کړه، خو موږ خپل سټنډرډ کلر لګوو، تور او سپین. دې نه لاندې سایز ته غواړې دا غټ کې وړکای کې څومره سایز که ته غواړې ګوره هغه غټېږي او وړکای کېږي. دې نه وروسته بیا دا بل آپشن کې دی، موږ سره خپله دوی نارمل آپشن یې راکوي چې میډیم کوې، لارج کوې، څنګه یې کوې. دې کې ګوره موږ سره مختلفې آپشنې دي. دا ډراپ ډاون لیسټ یې ورته جوړ کړی ده. اوس ګوره میډیم په 15% کې ده. په دې ډراپ ډاون لیسټ باندې زه کلیک کوم، دا ما ته یو لیسټ لاندې راخلاصوي او هغه لیسټ کې ګوره 15 15 10 داسې درته معلومېږي. موږ یې په همدغه 15 کې پرېږدو، راځو لاندې انسرټ، کوم سټایل دې سلیکټ کړي دا یې غجې ته راځي. دې جنې ونیسه، پورته بیا ځان سره هغه کیو آر کوډ رسي، کوم ځای کې ته غواړې هلته یې واچوه. او تاسو کولی شئ دا د ځان سره یو تصویر په شکل باندې هم سیو کړئ. دلته ګوره سیو از ا پکچر، دې باندې کلیک وکړه، دا به تاسو یو تصویر په شکل باندې سیو شي. سیو دا به تاسو سره بالکل سیو شي. ما سیو نه کړه، کینسل مې کړه. او که تاسو غواړئ چې بار کوډ جوړ کړئ، نو بار کوډ تاسو په بله ویډیو کې ما ښودلی ده، لینک په ډسکرپشن کې پروت ده، هغه نه تاسو کتلی شئ.